السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم چې روغ جوړ به او د ژوند رنگونو به خوندون اخلي. څنګه چې دا استفه تر لکه د نور کله بشان مونږ نن برول تر روان یو. خو وراره انټری وکړه یقینا چې ډیر زیات خوشاله شوم. دا چاچو زما به سیاسي خدمت خبرې نشه کولای وګوره. او نن دې سر سر کیږي. نن زموږ سره انس هم دی. انس هم تاسو کته شي مونږ یو ډیر ښه ملګری دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ټول روغ جوړی. نن زموږ علاج چې کم دی د برول دی. برول ته بزو. په برول کې اول زمونږ دیر پلاننګ دی. دیر نو بیا سرباټ په سایډ چې کوم الار ته لپاره هغه سیټ باندې بزو. بیا برسو برول ته. په برول کې به هغه ځای ته رسو په کم ځای کې چې مطلب افغانستان بارډر او د پاکستان بارډر جنگېدلې دی. نو په لاره چې راکمه سیندری ده یقینا د دیر دا روډ چې کوم دی دا ټول د سیند په غاړه دی. نو دا هم تاسو کتی شئ انشاءالله. د دې سیندری هم ډیره زیاته ښکلې ده. برول ته بزو. دا غځې کم سنوفال چې دی هغه به تاسو باندې جاین کو. او د دې سره سره مونږ په لاره باندې کم مطلب خوبصورت خوبصورت کم ځایونه دي هغه به تاسو باندې وینو. نو انشاءالله نننی ویلاګ بالکل پرفیکټ. انشاءالله نننی ویلاګ به ډیر سورنا کې ځکه چې زما پہلا چانس دی چې زه برول ته نه یم تلی. شاہی تب لاڑ شو ان شاء اللہ چکری بو لگو خلیل مہربانی دا چی مونگا وگر زو ڈیر پہ ہر جیب وانی وگر زو دی مونگ ڈیر مہربانی ڈیر شکریہ خلیل بھائی ز ڈیر مننا او شکریہ مونگ سرا اوسے یقینا تا سنا نے ویلاگ بالکل جان کولے شیدا ڈیر زیاد بہترین دے نو مونگ سرا اوسے راضی. Get up, time is barely on our side. سیدو تقریبا افر دیر شروع کیږي د دغه دینه کم خاګرام د بورټ چي دینه مخکي افر دیر شروع کیږي کته لوور دیر دی او افر دیر لوور نریشته لوور دیر افر دیر. او بیا چې کم دی سلمان دی راسه. نو سلمان اسه بھائی س چرت روانه برول تر روان یار برول تر روان. او کته لګ مخکي راشي زتا د سلمان یو حقیقت وایم ابي بجای کنا بیلو سلمان مده اوسه پوری دی گاڑی ته ولاړو او په داستانه بالکل سلمان تصویرم بره لګیدل تاسو کته شي دلته به خرڅول کو دا چاچو لري خیر دا ما یاد دی اوسه دلته به سلمان خرڅول کو پرا کاختا ځانکی چواری وس کی اوګه کورکمان و توتان او پاغستې به وي خرڅ کی زاړه بوتان سلوار او وس کی کم نه مونته نه کی زما هر حال مخ کی زو مون سره اوسه روټای ټیم پوره شو. روټای بخرو او دی وړو نن فول آیا شي کومه. او مای ګاډ واو دا هغه چنه والا دی چې دا سره په کراچۍ کې ملایويږي په پرانی منډۍ کې او دلته په واړې کې دا قسم چولې ملایويږي په دی وړو نن آیا شي کوم. ولی زوی وس وزه دی خورا خورا لالا عیاشی وکا چنو خورا. موم را ور سره تقریبا دیر قابو دی دا کم مین مول چې تاسو ولو. نو بے شکا دا پټول ایشیا کې چې کم دی دا ټول نه پټاپ نمبر مول دی او دا یو پدیر ته دا یو هم اعزاز حاصل چې پټول ایشیا کې دا مول چې کم دی دا پټاپ باندې دی. سلمانه دې خوشاله دې ته وګوره کنه بزا ویډیو کار میډیو کار چالو کړی دی مول بار کې سوي سمره غټ مولو خا پور غټ مولو او مو فکر آتا ہوں دے پر غشوار قبر ہم لیتے لو دا دی ویڈیو کی چکلک دا خبری کئی کرنوں گے گڑیر بندی تبی تا دی سی سی لا رہی ہو سوا خدا گا چکل 45 موٹر سیکل باندی را پا مخشوی ہو دو ڈول ڈبلیم پی ٹول بس بدک باندی زوڑن کڑی دی کم راشا کنا کیمرمین کیمرمین سے براشای برو
کیمرامین صاحب ناو بیزی اینڈ کیمرامینینگ بٹ کیمرامین لپاره کې څوک موقع نه ورکړي یاره موږ به څه وکړو خا انا سو یقینا په ما ډیر ګران دی د دې نه نه خبر زه ګران یم یاره خیر چکر لوم زه خا ما خو اوس دا وی روان یو ان شاء الله مخکې به امر سو خو موږ زه دې په کې یو مطلب یو مین دی او موږ چې زه هم په کې ته ایکسپلور کو نو په ایشیا کې دا د ټولو نه ټاپ نمبر مول له او تاسو هم دا سیز یاد ساتي او ډیر ته دغه اعزاز هم حاصل لې انسا پلار سو شو سو مساله پلار یاره ډیر خونه وکو یو مرګره او چهره باندې اوس کو غیم ډیر زما ملګری او د دې نو غره سلمان سوې په چکر دې خونو کو امو برغه سکوټر باندې رالو دې غون اختیار اله خراب کړه په ګاډ کې کار روانو هغه مال دی ایجنسی کې ورډول ګاډ په ایجنسی کې ورډول ګاډ په ایجنسی کې نه ګاډ په شوبه کې ولاړې ګاډ چې کوم دی په ایجنسی کې ولاړې او چې دا غي کړه ټیکټ اوګه شو نو بیا چې کوم دی واغې کې بیا بخایا ویلا کې مونږ کو تر دې پورې بای بای نو آی ډونټ وان نو ریسټ راور سیدو د سورباټ په سیټ کم لار چې دا غمو والا یو ټرن چې کم دی دا سیر لار چې کم دی دا تل مطلب دیرتا دا سیر چې کم دی دا د برول سایډ برول سایډ په دې روټ سره هغه روټ چې کم دی د سلمان خبره د کومرات بابي خیبر نه او دې ته غره اګوجا دا مې شره فارم د دې کارونه هغه لار چې کم دی دا کومرات ته تل مونږ مخکزو برول ته نو مونږ سره اوسئ تاسو زای چزو انسا حاضر ازا انس راغه انسا جی قربان خا سب وای دا کسان گیله ک یار وای ته مون کیمرا کین راول نو دیو لس اور دینه نو دیو ک مون سو هغه خبر راوړ بکار یار کسان بور کای هم نه او سب کی وای اصل کی مون ل ډیر ډیر سره از خو مون کیمرا مین ټیو کنه کیمرا مین ته خا کیمرا مین نه دابل کله ټرک تخی دی کله سگه کله سگه دام بھی کی خیار جی ٹرک تبی کی خیار جکله او د دیو ٹرک چی کم نه یو پیجن صحیح کوم لا سم اخ کی زو مون سره صحیح to create a song I don't wanna miss a beat and we'll go through the wastelands through the highways through my shadow through the sun rays and برول تر قاوی تقریبا برول خو مونږ مخ کی کراس کو بازار خو چکم دی اوس په مونږ زو نصرت درې ته او په نصرت درې کې چکم دی زمون سار رشتہ داران دي دا غو کا بیګل شپکو دا غینه بعد بیا سبا مونږ نیکس پلیننګ شروع کو تر دې هدا پوری چکم دی مخامخ غربه نه هم ډیر زیات خکلی ووري شوی چپ چا پیرو ووري د دینه بعد شروع کیږي نو ان شاء الله سنوپال تاسو هم انجای کوي او مونږ ته هم انجای کو دکاندار سمجھی کم دے موٹر سائیکل بدر اوسا کچی مخ کی خٹی دی نزی او غریب تباشو واس پا مونگزو آغا کورتے دا دلتے کورتے آغا دیتا بزو واو ری باری ازان ویلے کی گی دیر خکل ہے زیدے یار ماشاءاللہ تانس تجامنو سبل چانشے جوڑ جاتا کارا کا انس خبره فاینلی مونږ راوړې د خپل مقصد ته او نن به زموږ شپه یې په دې کور کې همدې سره زموږ د نننۍ ورځې ویلاګ پای ته رسی چې چرته مې خاده باد خوشاله سوکاله باد بریالي د ژوند په هر لار په هر ډګر کامیاب او کامران اوسئ د لوی لا په مان ټاټا اینڈ بای بای